بالبريا دا قازينا خمرو تجور جوا انا تختي قازي يا رب سيده زما اقا زما دزي سالجيريلا تذكرت لو دركم انتر بنتر كلي كالانتر هاد تشك باسيكا بچو اغه پلارم ډیر زیات نا وخت کړي ماوي چې دا سال ګرو کو بابا نو شو کال شو بچي ته دا یو کال او دا دوه غنټو شوي دوه غنټې په تپاس شوي بابا دا جی به کل راځي بچي رنگ می وته کړه دے اوس پراشي بابا زرا سونه وخت داړه بچي ستا پابند دوه غنټې شوي چې پیدا شوي بابا زما وکړه سال ګرای و داړه بچي تو خو اس اله د دو غنټو شوي د کال خدا مې لوشو چې دو غنټې په د پاز شوي او اوس پورې خپل رانغه چې دا کیک سر خوړل کټ دا غل د اجراغه ايه مېلو ستا سال ګری لمې ځان نور اسو خو جلنډو بابا دا سوک دے بچے داستانوے اولاد دے دو گھنٹے ہوئے چھے پیدا شوئے بلی بلی والا دینا بچے دا دے سوک راوستی دی دے انسان بچے دے خپلے دیرے تراوستی دی ستا دا جور رت او زما پیارا دا زما حقا دے کلچ دیڑی وومگی نزرا پیدا شم غول دینا بچی اغا دیو دی سری را آو لارا دیو دی سری دا زلد غلامیم زما آقا دا زما نصیری او دا زما زویری یو لدین ماما دا پلال دی سون زوان دی او دا یو زوی خود سون بودا دی گیرم تول سپینا دا ولی خاموش سمونگ سیستم بول تاری دا دا گیره چی سپینا دا دا ما شم دی او دا چې تور دا دا بودا دی دا جی دا دا سنم دی میلو بچه دا دا ساده گل نم دی بلی بلی الیدین ماما تا چه ما تاوی چه کیک پا یو کم دل تا خو کیک نیشتا نما آقا اوس پا کیک راشی جلندو بابا کیک تیسی کو کیک پا اوس راشی دا کیک بندو بس میده نکڑ دی دا تازه کیک راغی بلی بلی دا سنگا کیک تی دا خوزن تا دا زما آقا دا سوٹا ندا دا تازه کیک تی پینسی التا چی ساروی سوٹا اوکی نو دا مون خرو او ریل پا خوشی سر خرو او تب امرا سر خوری آقا دوزا باش دوزا خلم زو خدا نو خلم آقا دا دا لمن پا خوشحاله رو ری تو جور زمن پا خوشحاله نو خوشحاله گی خوشحاله نی؟ اوه نه خوشحاله موش بخلم الادین ماما ازو کنتا زما زما آقا کورتا تل مل نشتا دا کیک پا خوری زما زوی و پی خوشحاله شی وی بچی دا سنگ استا مرگرو دی و بچی تو خون دا دو گینٹو شوی سه کمالات تا کشتاو کنا آو داجی اوسه والا کم والا میکلا کنه داجی و بچی منم دې ډیر زیات خوشاله شم حبیبا بیتو یو حبیبا بیتو یو حبیبا بیتو یو حبیبا بیتو یو آو میلو بچی دا کیک کٹ کس گیا بچی مزے کھڑو دے مزے تفیا اللہ دینا بچی داتا ہوا سارا سے چل کے دے خستہ کیک دے بلی بلی تا دی زدی سوچی خو بلکل دا کیک پشانتی خواندو کو زوچی کلی تلار شم کنا تش سوچی باخلم آو زما آقا مزه وکړو کنا لاله منه قسم پخ دی دی لمزه وکړه یو بل کیک نه لولې ماما نه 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 بس بیا چې کله د سالګیری نو بیا به راولم د دغه سالګیری کې بیا کیک خوري
داجي ما سره لوبي وكه ساده ګلا دما بچو سره لوبي وکا بلي بلي لکه چې بوستا الیدین بچو سره لوبي کو داجي چې لوبي لګو ښه راځه داجي چې موږ په لوکي میټینګ وکړو کینا راځه بچي ویل کومل کړو کومل وبا بلا کوو وای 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 یا نه کدالا کومل وبا دا په ما خوم دنیا الټا کلا تا زمون خشتلو ویلی اوس پتا له مزه درشي وای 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 کدا کور وای وای کلا بیبی وای وای بسته بلا لوبا نه لگو ما ساده گلا چوش گو لگو میلو تا تستوک شتا وای چوش بو اسو بیجنی وای داخ بیدن شکلات مندی تخت ساده گلا گولی وجنی دی بازه او پسی واو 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 ايو ايو اه اه دینه جوړه من بالا کان جوړ شو یا لدین ماما تا تاسو څه دخلو اوس په आवाज نه کوي سما آقا ته مې رېګا تا زمونږ بدل جبدا سما آقا سما دا جی وی وی دې ضرور سوا څه نقصان جوړ نشي او کنه ما زینو نه زوا زه خو ستا غزامن په والو والو مری کلم آقا پکېګه ما اوس په دورا زوم بچا بیا شو چا چو انتر بنتر کلی کلانتر ته وو مو شان چا ته دې خو وا وو یې شو له کله خو یې پیار کو زما آقا سي دو کا کنه خو نو مزه کوي بلی بلی سوم نو کلی زوی نه دي انا ولیاس نو ګولا کنه دونن دی کورنن دی وګوره تماشا وکړه انا نه دین ما غره مل خیر او کنه دما آقا دما ما لري غټ بوش دی ها ولو وی نو خو مې لوبي دا څه و مالې زانانو دې کې چکر راکا هو مېلو چکر دې د کوم وینه کنه ار ویم یارانو چې د کله نه د ساده ګل د غمه بي غمه شو یو کنه تاسو په خدای یقین ساته دا اډو کې میله د مشو الګا دل بریا دا خبره پرې امړه ای سوچو شپې کنه خو ته دا اوسه پورې یو خوشان تماشه را نه کړه لشل لوبې مانه جاته والا خو خوشان تماشه راګه یار د ملکا دا چې حساب دې کنه هغه به روز مې د یو کس نه اوریجنل تماشه یې سره کړی دا او کنه خو ګوره قیمت پراله پورې راکې او او چې کې کا ډکه ډکه دا وایو یو جاجر پیو جاجر ته وامه ولو الکه مرده کلی ځان ته بچکاوې هو ته دې شوې انسانانو زه ترور شوې مینو زه ځان بچکاوې ها او خو دې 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 بیا ډیر ډیر بریا منم دې یارا ډیر خطا ما چرا دا 100 روپو دا 100 روپو ته بلاله 50000 روپیا راکې سیدا مړه گزاره کا و یارا ملکا مړلګه گزاره وسره ملکا دا سی حساب دې کنه منګ دنه ورزو او بس 40000 روپیا براله راولې سیدا سیدا خو هم نه زه سلام علیکم وعلیکم سلام دغه خاطر ما چې مې دوه وایلا صحیح ده ما دماش وی ولګی دو دمردکی دمردکی د چا دی دا معلومات ته اوس کوم دمردکی چا دی دا د ملکی ملکیا نو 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 تو فابو جلاتو